مبین صاحب دا د نجیب په اړه یو څو خبرې مهمې دي چې د موږ تاسې د اوریدونکي او لیدونکي په هغې پوه شي. لومړی اساسي خبره دا ده چې موږ هر وخت د منطق او د استدلال غوښتنه کوو، د تفاهم غوښتنه کوو، د سرخلاصولو غوښتنه کوو. خو تاسې د نجیب پلویان وګورئ، هر هغه چا چې په رسنیو کې، په ټولنیزو رسنیو کې د نجیب عکس یې لګولی ده، تاسې د هغې سره دوه خبرې کوئ، درېیمې ته به هغه تاته د خور او مور کنځل کوي. له دې څخه تاسې معلومولی شئ چې نجیب څه ډول سړی و. یعنې اصلا باید سړی تاریخ ته هم لاړ نه شي، د تاریخ قضاوت هم په ځای پرېږدي. بیخي موږ 20-30 کاله پخوا باید لاړ نه شو. له دې څخه یې تاسې معلومه کوئ هغه څوک چې د نجیب عکس یې لګولی ده په رسنیو کې، په ټولنیزو رسنیو کې، د هغې اخلاق وګورئ، د هغې له اخلاقو نجیب معلوم دی. بس دا خلک نجیب د ځان دپاره یو الګو بولي. تاسې د نجیب شخصیت د دوی له اخلاقو معلوم کوئ. او زه په چیلنج ویلی شم په ټولنیزو رسنیو کې چې څومره د نجیب پلویان دي، تاسې په دې ټولو کې یو کس ماته په چیلنج راوباسئ چې هغه د اخلاق ولري، هغه د افغاني ارزښتونه وپېژني، هغه د ستا سره په منطق او په تعقل خبرې وکوي. یو کس ماته راوباسئ، نشئ راایستلی. په مطلق ډول، په عمومي ډول کنځلمار، بدو ردو ویونکی، سپکو سپورو ویونکی، له اخلاقو خلاص، له انساني اخلاقي کرامتونو پلو خلاص وتلی، دا ټول د دوی پلویان دي. نن به تاسې یوه ویډیو لیدلې وي، په دې رسنیو کې یوه ویډیو ده، یو څوک ده لګیا ده، لاس کې یو کوتک هم ورسره ده او ډېرې بې ځایه کنځل کوي. تاسې به لیدلې یو ډېر کنځلې کوي او هغه ویډیو نشر شوې هم ده، هغه ویډیو چا کړې ده او دا کمونستان په ډېر افتخار نشروي هم په هغه ویډیو کې دوی حکمتیار ته کنځل کوي یا نورو مجاهدینو ته سپکې سپورې وایي، کنځل کوي. تاسې د دې ویډیو نه، د دې کنځل کوونکي نه، د دې کنځلمار نه د نجیب شخصیت وپېژنئ چې نجیب څنګه سړی و. کله چې یو چا شخصیت لوړ وي، د چا اخلاق لوړ وي، د چا څوک یو لوی استعداد ولري، د هغې پلویان هم د هغې په څېر وي. د هغې اخلاق، د هغې تعلیمات، د هغې درسونه، د هغې پالیسي، هغه د ده پلویانو ته رانقل کېږي. ځکه که یو څوک د چا پلوی وي خو د هغې په اړه به یې مطالعه کړې وي، د هغې تعلیمات به یې مطالعه کړې وي، د هغې اخلاق به یې مطالعه کړې وي، د هغې توصیې به یې مطالعه کړې وي، د هغې پالیسي به یې مطالعه کړې وي. د نجیب پلویان چې دي، نجیب خو نه کوم علمي شخصیت و چې کوم علمي خدمت یې کړی ده. د نجیب څومره پلویان چې دي هغه ټول دغه ډول خلک دي. دا نن تاسې ویډیو ولیده او زما تجربه هم دا ده چې کله هم زه دا 10 کاله 9 کاله په ټولنیزو رسنیو کې مصروف یم، تر اوسه پورې مې د نجیب پلوی داسې سړی نه دی لیدلی چې هغه تا سره په اخلاقو، په انسانیت مکالمه وکوي. هغه به تا ته کنځل کوي، سپکې سپورې، او کنځل هم د مور او خور کنځل به درته کوي. ځکه دا سړی هم داسې و، د دوی دغه مشر هم داسې شخصیت و، د ده اخلاق هم داسې و، د ده کورنۍ ژوند تاسې وګورئ. آیا نجیب پیژنې کتاب وګورئ، هغه کتاب چې د ده ورور لیکلی ده، چې نن هغه ورور منکر هم ده چې دا کتاب ما نه ده لیکلی، په داسې حال کې چې د دې ورور خپله مرکه یې اوس هم د VOA اشنا راډیو سره، د امریکا غږ راډیو سره د ده مرکه اوس هم شته. هغه مرکه یې اوس هم شته چې دی یایي چې دا کتاب ما په خپله لیکلی ده او د نجیب په اړه خبرې کوي. دا یوه خبره. دویمه خبره دا مبین صاحب یو څو
شبهات زه ځوابوم د موږ تاسې د ولس د دې ملت اذهانو کې یو څه شبهات دي د نجیب په اړه. د امریکایي اشغالګرو په راتګ سره په هیواد کې دوه شیان د کمونیستانو لاس ته ولوېدل. یو د هیواد رسنۍ مطبوعات او بل د هیواد ملي امنیت او ټولې جاسوسي شبکې دا کمونیستانو لاس ته ولوېدې. د هیوادوالو د راوړولو، شکنجه کولو، وهلو، زورولو، ټکولو، د هغوی لنډ لغړ کولو، هغوی په زندانونو کې شکنجه کول، په یخو ګرمو اوبو هغوی ته تعذیبونه ورکول، د هغوی نه نوکونه ایستل، حتی د هغوی تناسلي آلې پرې کول، د هغوی تناسلي آلو ته کرنډونه ورکول، دا ټول د کمونیزم ابتکار ده. تر نن ورځې پورې دا د کمونیستانو کار ده. د هیواد په ټولو ملي امنیت ریاستونو کې سرکرده وحشیان او ظالمان چې دی هغه کمونیستان دي، او د هیواد رسنیز سیستم هم کمونیستانو په لاس کې اخیستی دی. اول اشغال د راتګ نه نو دوی په رسنیو کې دغه یو مهم کار وکولو چې نجیب یې د موږ نوي نسل ته داسې معرفي کړی ده چې دا یو اتل ده. خو دا یوازې یو پلاستیکي یو جعلي تبلیغات دي. د ده هغه اصلي شخصیت چې ده هغه د تاریخ نه پټ نه ده. یوه مهمه خبره دا خلک کوي چې نجیب په ډیورنډ ووژل شو. نجیب د ډیورنډ لاسلیک نه کولو ځکه نجیب ووژل شو، او نجیب طالبانو وژلی هم نه، نجیب پاکستان ووژلو. نجیب طالبانو وژلی ده، طالبانو مردار کړی ده، طالبانو په دار خېژولی ده. او د ډیورنډ موضوع چې دا اوله اساسي خبره خو دا ده چې نجیب د خپل واک په مهال هم چې کله دی په واک کې و، په هغه وخت کې هم پاکستان د نجیب سره د دولت په توګه اړیکې نه لرلې. دولت په توګه د پاکستان او د نجیب په منځ کې اړیکې نه وې. نو پاکستان ته څه اړتیا وه چې د نجیب نه د ډیورنډ کرښې د رسمیت غوښتنه کوله؟ آیا په حقوقي لحاظ، په قانوني لحاظ دغه لاسلیک که چېرته د قدرت په مهال شوی وای، دا د دې قانوني بڼه لرله، حقوقي بڼه یې لرله، ارزښت یې لرله؟ نه. بیا چې کله د ده نه دا لاسلیک غوښتل کېږي په دغه مهال، دی خو بندي ده، د ملګرو ملتونو په دفتر کې بندي و، پناه یې اخیستې وه، یو فرد و. نو د یو فرد نه، د یو بندي نه څوک د دومره لوی قضیې په اړه لاسلیک اخلي؟ دا خو څه د 100,000 احکام نه دي چې په کوم مکتوب د لیکلي د تا ته څوک لاسلیک وکوي، نه د 91 د یو نوي کوډه بودیجه ده چې ته په یوه لاسلیک راوباسې، د اشرف غني په یو لاسلیک راوباسې. دا خو وروره د ډیورنډ کرښه ده. دا خو دلته دا ډول تړونونه چې لاسلیک کېږي د ډیپلوماتانو لاسلیک کېږي، د نړیوالو شاهدانو په حضور کې لاسلیک کېږي، د رسنیو په حضور کې لاسلیک کېږي. اقلا که د رسنیو په حضور کې لاسلیک نشي هم خو د ډیپلوماتانو په حضور کې لاسلیک کېږي. نن ما په ټویټر کې مې لیکلي وو چې تاسې چې دا د بارډر منیجمنټ قرارداد د پاکستان سره لاسلیک کړو، دا مو د چا په حضور کې لاسلیک کړی و؟ دا هم په یوه پټه کوټه کې لاسلیک کړی و؟ نه، دا مو د نړیوالو ډیپلوماتانو، د برطانیا صدر اعظم ډیوډ کامرون موجود و، د امریکایي ډیپلوماتان موجود وو، د ملګرو ملتونو ډیپلوماتان موجود وو، د هغې په وړاندې دغه تړون لاسلیک شوی ده. دا ډول تړونونه په پټه څوک نه لاسلیک کوي، او نه په پټه لاسلیک کول هغه قانوني حیثیت او ارزښت لري. خلک دومره د عقل او د منطق نه خلاص دي، دومره د ملت اغفال کړی ده، دا نوی نسل یې اغفال کړی ده چې بس همدا خبره کوي چې دا ډیورنډ لاسلیک وخت و. هلته دا خلک دا فکر نه کوي چې دا لاسلیک د غوښتل کېدو د دې قانوني حیثیت څه و، او دا ډول تړونونه، دا ډول لاسلیکونو ارزښت په کوم ځای کې ده، څه ډول لاسلیک کېږي، او کله دا د منلو وړ دي، په کوم وخت کې اعتبار لري. نه، دا پوښتنه بیا څوک نه کوي. او بله مهمه خبره دا وایي چې نجیب ته وویل شول چې د هیواد نه ووځه، خدای د هیواد نه د باندې نه وتو، ویل چې د خپلې خاورې نه وځم. او حال دا چې هغه خلک چې د پیښې عیني شاهدان دي هغه هم اوس هم ژوندي دي،
د کابل هوایي میدان ته وتښتېدو، هند ته د منډې اراده وه چې هند ته وتښتي. همدا جنرال دوستم ورسره وکول. جنرال دوستم مریشو ته اجازه نه ورکول چې د کابل د هوایي میدان نه دی پرواز وکوي. بیرته بیچاره خړ غوږونه ټیټې سترګې راستون شو، بل ځای خو ونه د ملګرو ملتونو په دفتر ننوتو. که چېرته دا د هیواد اتل وای، په دې هیواد کې ځای درلودی، ولې په دې 4 ولایتونو کې دی د ملګرو ملتونو په دفتر ننوځي؟ خو یو ځای ته لاړ شه. زموږ امیر المؤمنین هم 15 کاله د یو افغان په کور کې ژوند وکولو، خو تم که په دې هیواد کې د ځای درلودی، خو د یو افغان په کور کې به د پناه اخیستی وای، د یو افغان په کور کې به پټ شوی وای، پناه څرګنده پناه د دې نه اخیستی. په دې 4 ولایتونو هیواد کې چې تا ځای نه پیدا کولی، د ملګرو ملتونو په دفتر ننوتې، دا دلیل دی دی و چې ته په دې هیواد کې منفور یې، ته د دې هیواد نه پردی وې، ځکه تا د ملګرو ملتونو په دفتر کې پناه اخیسته. او دا خبره مطلق غلطه ده چې د هیواد نه د تېښتې اراده نه درلوده. د هیواد نه د تېښتې اراده یې درلوده، خو د دوستم ملیشو دی پرېنښودو چې د هیواد نه د کابل د هوایي میدان نه دی پرواز وکوي. څلورمه مهم نقطه ده او د نجیب پلویان کمونستان دا د هیواد د 40 کلنې بربادۍ عاملین نه دي، یوازې دا د کورنیو جنګونو عاملین هم دي. نجیب چې کله شمال د لنډغرو سره، لنډغر مسعود یغې پلویان یا د نور لنډغر چې د جهاد په دوران کې دوی د روسانو سره قراردادونو تړونونو کې پاتې شوي وو، هغوی تړونونه لرل. د نجیب ادارې سره هم دوی په تړون کې وو، د نجیب د ادارې سره هم دوی د معاملې په حال کې وو. نجیب په دې خاطر په دې هیواد کې کورنۍ جګړه پیل شي، هغه چاته تسلیم نه کړو چې هغه د واک تسلیمولو په وجه به هیواد د کورنۍ جګړې نه ژغورل شوی وای. د مجاهدینو شوراګانې وې، هغه ګوندونه و احزاب و چې هغوی که واک سپارل شوی وی، کورنۍ جګړه نه پیښېده، او که بیا پیښه شوې وه په دومره لوړه کچه نه. د کمونیستو جنرالانو، لوړپوړو کمونیستانو قوګانې، د هیواد هوایي میدانونه، الوتکې، د وسلو ډیپوګان، هغه د شمال لنډغر مسعود او پلویانو ته، تم او د شو ته، هغوی ته د نظام چارې وسپارئ، ځکه د ده هدف ده کورنۍ جګړه پیل شي. او همدا کمونیست بیا د دوی په څنګ کې ولاړم، حکمتیار سره جنګېدل، دا نورو احزابو سره هم جنګ کول. نو نجیب یوازې د بربادۍ عامل نه و، د کورنیو جنګونو عامل دی و، د کورنیو جنګونو سبب هم دی و. اساسي خبره ده، تاسې به د کرزي او عاطفي خبرې اورېدلې وي، د کامرو مخته ولاړ، تاسې به د کرزي خبرې اورېدلې وي چې دی ژاړي، اوښکې تویوي. تاسې به د کرزي خبرې اورېدلې وي چې دی دسمال مخ ته نیولی ده او د هیوادوالو په بمبار ژاړي. همداسې به د غني عاطفي خبرې تاسې اورېدلې وي. اوس که چېرته 20 کاله وروسته یو ځوان راځي، هغه د کرزي همدا ژړا ویني، د کرزي همدا چیغې ویني، دا اوښکې ویني، د غني همدا عاطفي خبرې ویني، نو هغه به فیصله کوي چې غني یو اتل ده، هغه به فیصله کوي چې کرزی یو اتل ده. په داسې حال کې چې غني او کرزی دا د CIA جاسوسانو او د CIA لپاره د هیواد زرګونه افغانان وژلي دي، لکه څنګه چې نجیب د لیلین لپاره د KGB لپاره زرګونه افغانان وژلي وو،
او زرګونه افغانان ژوندي تر خاورو لاندې کړي وو. داسې همدې نجیب افغانان وژلي وو. خو دلته رسنیو ما مخکې وویل چې د اشغالګرو د راتګ نه وروسته رسنۍ د کمونیستانو لاس ته ولوېدې او کمونیستانو یوازې دا نه چې د نجیب نه یې اتل جوړ کړی ده، همدې رسنیو د مسعود نه اتل جوړ کړی ده، همدې رسنیو د رباني نه اتل جوړ کړی ده، همدې رسنیو د عبدالعلي مزاري نه اتل جوړ کړی ده، همدې رسنیو د عبدالرزاق لاغړي نه اتل جوړ کړی ده، همدې رسنیو د جبار کرمان نه اتل جوړ کړی ده. دا هغه څیرې دي، دا هغه څیرې دي چې په خپلو سیمو کې په قاتلانو مشهور دي، خلک یې وژلي دي. که چېرته دغه خلک رښتیا د ملت اتلان وي، ما نن په ټویټر کې هم دا پوښتنه کړې ده، که دا خلک د ملت اتلان وي، نن د نجیب په مقبره باندې د نجیب د غونډه لمانځلې ده، د نجیب په قبر باندې ګلان یخي دي، او هغه خلک چې په نجیب په قبر ګلان کېږي دغه دولتي د CIA ملیشې دي، دولتي ملیشې دي، دولتي سرتیري دي. زه وایم چې که چېرته دا سړی د ولس په زړونو کې ځای لري، خو پرېږدی ولې ضرورت ټوپک ته پیښیږي؟ ولې د ټوپک سره د قبر ته راځي؟ خو را دې شي ولس دې راشي د قبر جشن دی ولمانځي، د په قبر د تلین ولمانځي، ځکه دا سړی د همدې پردي ټوپک په زور اتل ده. که دا پردی ټوپک نه وي، دا سړی اتل نه ده، دا سړی قاتل ده، دا سړی مجرم ده، دا سړی خاین ده. دا خو د دې پردي ټوپک په زور اتل شوی ده، د دې پردي ټوپک په زور قهرمان ده. کني اړتیا څه ده چې تاسې د نجیب قبر ته د ټوپک سره راځئ، هلته ګولونه ږدئ. او یوه خبره به ضمناً بله مو کوم چې تاسې موږ مجبوروئ چې د دې سړي هغه مردار اډوکې هم سپیو ته د باندې واچوو. موږ دې ته مه مجبوروئ، دې ته به تاسې موږ مجبور کوئ. ما 3 میاشتې مخکې قول کړی چې د په قبر به تشنابونه جوړوم، مخکې مې که کوه که نه کوه، اوس یې نه پرېږدم، وخت به دا ثابت دی. نه قطعا دا به قطعا نه پرېښودل کېږي. دا موږ دا واور ځکه دوی موقع ته ګوري. لکه څنګه چې جهل په قبر باندې د ابو جهل په قبر کې، د ابو جهل په کور کې تاسې لاړ شئ حرم مکې کله لاړ شئ، د ابو جهل په کور کې هلته تشنابونه جوړ شوي دي، حمامونه یې جوړ کړي دي. داسې به د دې وحشي قاتل په قبر موږ انشاءالله د بولو ځایونه جوړوو. تاسې دې په دې خبر وایي. او دا د ارزښتونو جګړه نن ویلي وو چې موږ په مړو پس خبرې نه کوو. نجیب مردار شو، کار اخلاص شو، په مړو پسې موږ خبرې نه کوو، خو تاسې موږ دې ته مجبور کړي یو. مجاهدینو دوی د عفو په بدل کې قاري صاحب جهادي رهبرانو مجاهدینو د هغه وخت د شهیدانو له وارثینو سره ژمنه کړې وه چې نور به موږ کمونیزم ته سجده نه کوو. دوی چې له خپل عهده واوښتل، اوس خو په کار ده چې یو لو پې باندې ګډ سي نه. بالکل واقعیت دی. مبین صاحب باندې ملګري راواخلو سوال لري. نجیب شاهین کندوزای صاحب بیرغ دې موږ له خوا ښکل کو، راشه سوال دې وکړه ورور. مهرباني سوال ته دې راشه. السلام علیکم جاندار شاهین قاری صاحب د سلامونه نیکی هیله ټول ملګرو دوستان ته. قاری صاحب خاص خبر आवाज ډبل راځي. شاهین کندوزای صاحب دسه د هغه بیل د سترګو د کندوز په هغه کې سیاسي ماده د هغه کې خاکنۍ په نامه د سیاسي ماده چې دغه نجیب کمونیزم شهیدانو چې اوس خاوره خلک وړي چې په دې سترګو وینو چې څو خاوره کاږي دغه شهیدانو هډوکي راوځي تر اوسه پورې. دغه شهیدانو
داسې چې میندې خویندې چې پرتې دي تر اوسه پورې په تمه دي چې زما زامن به وي او هغه یې له تورو خاورو لاندې کړي دي. مننه. یو سوال بل راخله. بل ملګری راواخلم جنرال صاحب. قربان مشم ملګرو تاسو کوشش وکړئ چې لږ ذره ځای سټوډیو کې پرېږدئ تر هغو موږ قاري صاحب راواخلو بیا انشاءالله ټول ته موقع ورکوو. د چا چې سیګنال یې کمزوري وسته درته وایم چې نشم راجګولی هغه د کیلا نه کوي هغه زه قصدا قطع کوم ځکه سټوډیو کې هجوم جوړیږي نو په دې خاطر چې بار یې نشم جګولی نو زه قطع کوم او بار بار نوم ځکه نه اخلم چې تا ته سیګنال یې کار نه کوي دلته خبرو منځ کې وقفه راځي. نو محترم قاری صاحب سعید خوستینه مو هیله د سټوډیو مو ورته خلاصه کړې. زدران صاحب تا قطع کوم چې تر هغو پورې موږ سره قاري صاحب په اړیکه کې شي بیا به انشاءالله زه تاسو درته راواخلم. او مهرباني او قاری صاحب ته خو دلته یې که نه و غږ قاری صاحب د دغه ورور دغه خبره وه چې تا کېدای شي په خپلو خبرو کې یاده کړې مې چې ډېرې میندې اوس هم په دې امید او انتظار دي چې زما بچونه زما لخت جګر به کور ته راځي در حال کې چې هغه یا په پولیګون کې یا په صحرایي دښتو کې د کمونستانو د ظلمونو د وحشتونو ښکار شوي دي یا د دوی په سکنجه خونو کې نو هغه مورګانو ته څه پیغام ویلرئ؟ مبین صاحب محترم الحمدلله د نجیب او د کمونستانو الحمدلله مجاهدینو انتقام اخیستی ده او لا به هم د دوی نه انتقام اخیستل کیږي. خو یوه خبره ده زما خپل مبین صاحب ته ما مخکې ویلي وو شاید په د لایف کې به ما ویلي وي کوم وخت زما خپل د مور طرفه نیکه چې ده او د مور طرفه ماما مې د مور ورور مې دا دواړه کمونستانو ژوندي ورخ کړي دي نه نه ورک دي نه یې مړی معلوم ده نه یې ژوندی ماما دواړه ما خبرې اوري خلک مور له خوا نیکه مې ماما مې دواړه زلمی ماما مې دا روسانو وړي تر اوسه نه دي راغلي زما هم همداسې در حال کې چې د مونږ مور بل ورور نه لري دا یا ورور یو دا روسانو وړی دا شپږ خویندې وې بس دا یتیمانې پاتې شوې دا زموږ خپل نیکه چې و حاجي عبدالهادي نومېده په خوست کې مشهور سړی ده دغه کمونستانو روسانو د روسانو ملګرو ویوړو او ژوندی ورک ده او ډېر هغه دا و ډېر اوازې داسې وې چې په خوست کې د خجمتون په نوم یوه تپه ده مشهوره تپه ده په دې کې ډېر زیات خلک دوی ژوندي دفن کړي وو دوی ته به یې په دې کې به یې داسې تونلونه به وکنل ژوندي انسانان به یې ور واچول پاسه به یې دا بلډیزر او راوستو پرې و خاورې به یې پې تویې کړې ژوندي به یې د خاورو لاندې صاحب د قاري صاحب اواز تا ته صحیح راځي ما ته بند کېږي شاهین قندوزی صاحب د قاري صاحب اواز تا ته صحیح راځي او اواز بالکل صحیح ده اواز صحیح ده اورم ملګرو که د قاري صاحب اواز صحیح ما نو مبین صاحب دغه خلک چې د نجیب تلین المانځي دا د ارزښتونو مسله ده دا د موږ ارزښت ده د نجیب تلین المانځل په دې خاوره کې دا معنا چې دلته هغه خلک چې د نجیب د کمونستان لیدلي دي د هغوی وژنه په حقه وه هغوی په حقه وژل شوي دي حال دا چې هغه مظلومان وو هغه په ظلم وژل شوي دي د نجیب المانځل د نجیب د تلین المانځل د دغې شهیدانو وینو ته د دې شهیدانو یتیمانو د دې شهیدانو کونډو ته سپکاوی ده د دې ملت جهاد ته سپکاوی ده د دې ملت جهاد که نه مني سیکولران او کمونستان به یې نه مني خو دې ملت جهاد ده هغه د دې ملت برحقه مبارزه وه د روسي اشغالګرو او د روسي اشغال او د کمونستانو په مقابل کې چې د ولس ټوپک راخیستی و توره یې راخیستې وه هغه د دوی حق و برحقه مبارزه وه